بله ډېره مهمه خبره وروڼو دا ده چې دا دین د دې عصر سره زده کوو. ما یاد دی موږ طالب علمانو په مدرسو کې به یو استاد له استادانو نه الله دې رحمت پرې وکړي، اوس وفات شوی ده، خپله خط نه و زده، ښه عالم مو موږ ته تدریس کاوه، خپله خط نه و زده، دا پښتو خط یې نه سوی لیکلی، چې و څې و ځې و دا شیان هېڅ نه پېژندل، عربي اروپي هجا ورته معلومه. خو موږ باندې دومره ترکیز کاوه هغه استاد د دې ستاسې وایي خط څخه زده کړه. ما یاد موږ بار بار ویل خط وایي زده کړئ طالبانو، تاسې موږ باندې ځان مه قیاس کوئ. موږ هغه وخت د جماعتو دپاره ځان آماده کړی و، کلیو قریو ته ځان تیار کړی و، خو تاسې ځان حکومت ته تیار کړئ، آینده تاسې د حکومت په لاس درځي. دغه استادانو موږ ته یعنې اوس نه 20 کاله مخکې 26 کاله مخکې موږ ته تاسې د حکومت په لاس درځي، تاسې حکومت ته ځان تیار کړئ. تاسې موږ ته مه ګورئ چې زه استاد خط نه ده زه یې هم نه زده کوم، ته بل پړاو ته را روان یې، تا ته بل مسؤلیت ته لغاړې کېږي. موږ حیران موږ حکومت څه کوو دا څه وایي، او اوس هغسې اوس حکومت را لغاړي. نو ځان تیار کو باید. تاسې هم دغه شاګردان چې نن دلته دي دغه نظام چې موږ ته الله جل جلاله را کړی دی، د آینده تعلق تر تاسې پورې دی. تاسې به د دې نظام غړي وئ، تاسې به دا نظام چلوئ، تاسې به د دې نظام خادمان وئ. د دې وړتیا په ځان کې پیدا کړئ، دا اوس ځان آماده کړئ غټو مسؤلیتونو ته، په غټ فکر باندې سبق ووایي. نیت تا مه ګرځوئ چې نیت مې دا وي چې زه به پاچا سم، زه به وزیر سم، زه به مهم سم، نه، دا نیت مه جوړوئ. خو دا کوي که مسؤلیت را لغاړې کېده د دین د کارونو د عصر مطابق، زه به هغسې ځان ورته آماده کړم چې کمی را پکې نه وي، کمښت را پکې نه وي. د دې دپاره څو شیان ډېر ضروري دي. یو داسې علم او درس وایو د دې تطبیق له د باندې دنیا سره دا هم زده کړو. ځینې وخت کې علما وي، الله دې عمرونه ورکړي، الله دې په علم کې برکت واچوي، ډېر متبهر علما وي، په کتاب ډېر ښه پوهېږي، خو د کتاب مسله د باندې له ټولنې سره نشي تطبیق کولی. دا په خپله یو کمی ده. د علم زده کړی اجتماعیت یې نه ده زده کړی. علم ځان ته یو شی ده، اجتماعیت ځان ته یو شی، ته بیا ټولنې ته وځې، هلته بیا د علم جز په ټولنه باندې تطبیقوې، دغه حکمت عملی به څه رقم کوي، دا کار به څه رقم کوي، دا یې نه ایسته. د باندې دنیا له کتاب سره نشي تطبیق کولی. نو چې کله نشي، په دې کې بیا یو ټکر منځته راځي، یو تصادم منځته راځي. بله ډېره مهمه موضوع دا ده چې موږ علم کوو، درس و تعلیم کوو، سبق وایو، دا خو هغه موږ تاسې بند وختونه دي، سهار راستو تر بېګا پورې چې استادانو مدرسې کوم لایحه راته جوړه کړې، طریقه یې راته جوړه کړې، هغه به مصرفوو. خو دا کمال په ځان کې پیدا کوي تاسې چې د دې علم د زده کېدو سره آفاقي معلومات ځان ته پیدا کوي، نور معلومات چې هغه په تدریس کې نه کېږي. یعنې هغه شیان تاسې مطالعه کوئ، له دنیا نه ځان خبر کوئ، له نړۍ نه ځان خبر کوئ، له روزمره سیاست د دنیا نه ځان خبر کوئ، چې هغه د تاسې د سبقو جز نه ده، تاسې په سبق کې مخته نه راځي، په کتابو کې مخته نه درته راځي، خو د باندې حالات نه تعبیر کوي، د باندې حالات تاسې ته درښیي، یا د دنیا سیاسي وضعیت تاسې ته درښیي، د دنیا مطبوعاتي وضعیت تاسې ته درښیي، د دنیا د ژوند مختلف ابعاد تاسې ته تشریح کوي. دا که په کتابي شکل وي د دې نه استفاده وکړئ، که د اخبارو مجلې په شکل کې وي له دې نه استفاده وکړئ. دا د دغو علومو سره ستاسې کوئ، یو خلا درته ډکوي، یو وخت درته پکارېږي. موږ ته دغسې خپله سوي دي، دا ما تجربه ده د خپل ژوند. موږ چې کوم خبرې اوس کوو یا زده دي یا پوهېږو، دا موږ کتابو کې نه دي ویلي. خو ما یا د خپله ما د طالب علمۍ تر څنګ چې مطالعه به مې کوله، په فارغ وختونو کې ما آفاقي مطالعه درلوده، ما اضافه مطالعه کوله. خپله مې ذهن دې ته راغلی و چې به نور کتابونه ګورم، مطالعه به کوم، پښتو، دري، مختلفو ژبو کې به سیرت مخته راغی، هغه مې کوت، سیرت مې کوت، د دنیا پالیسي او سیاستونه مې کاته، نیشنلزم مې مطالعه کوو. دغه شیانو برکت موږ دا مسؤلیت چې ما د 20 کاله کې را لغاړي و، الله توفیق راکړه، دغو افاقي معلوماتو، دغو د باندنیو معلوماتو، دغو شیندلو معلوماتو برکت و چې بیا ما داسې تنظیم کړه سره چې څوک رد ونه کړي چې دا علما نه پوهېږي، علما په خبر نه پوهېږي، علما نو دا شی زده نه ده، په دغه شي نابلده دي، دا خلات څوک کې پیدا نه کړي. دغسې مې خط کې کوشش کړی و، خطاطي مې زده کړې وه، دغسې نور شیان. دا زه خپله تجربه تاسو سره شریکوم. نو کوشش وکړئ د علومو تر څنګ دا
کوم مدون شیان تاسو ته ترتیب شوي دي په صنفو کې، په درجو کې، په دغه مدرسه کې، د دې ترڅنګ افاقي معلومات اضافه معلومات هم کوئ. کتابخانې دلته شته، د باندې کتابونه اسانه شته، نور وسایل ارتباطي وسایل شته چې تاسې لاسرسی به کېدای شي ورته ولرئ. نو چې چې تاسو لاسرسی لرئ اضافه معلومات دنیا نه زده کړئ، دنیا وپېژنئ، دنیا سره ځان اشنا کړئ. ځکه تاسو یو وخت ته راوځئ چې کله ځوانانېږي تاسې د مختلفو مشکلاتو سره مخ کېږئ. چې علم د سره نه یې هغه ګاډۍ نه شي چلولی، هغه موټر نه شي چلولی. دا د حکومت او د نظام څخه خپله د موټر غوندې یو ماشینري غوندې چلول غواړي. دا چلولو طریقه باید تا زده وي، چې کله دې زده وي بیا تا دم مضبوطه چلولی سي، هغه د انګریزانو خبر پروفیشنل یې چلولی سي، مسلکي یې چلولی سي، ښه یې چلولی سي، او که نه بیا به ګوډه ماته کېږي تا. نو دا اوس د تاسې ښه وخت، ښه فرصت ده، په دې ځان پوه کړئ. د دنیا له سیاسته ځان خبر کړئ، د دنیا له پالیسیو ځان خبر کړئ. دنیا له شیطانانو ډک، د دین دومره دښمنان دي، د دین دومره مخالفین دي چې حد یې نشته. انسي شیطانان هم شته، جني شیطانان خو لا په بدن کې ملا شته. د دومره شیطانانو سره مقابله، د یو له بې بندوباره ټولنو سره مقابله، له یو داسې حالت سره مقابله چې موږ هېڅ کنټرول کولی نه شو. مثلا اوس انټرنیټ موږ په لاس کې د کنټرول نه ده او نه یې کنټرولولی، کوم بود یې کنټرولولی؟ د دومره لویې فتنې سره چې د هر چا ذهن ته ځان رسولی، جب ته ځان رسولی، د دې سره د دې فتنو نه ځان محفوظه کول، دا ټول ورونو په علم باندې کېږي او په زده کړو باندې کېږي، په پوهه باندې کېږي. دغه پوهې ته تاسې اوس وخت پیدا کړئ، ځان کې استعداد پیدا کړئ، په ځان کې قوت پیدا کړئ، علمي قوت، چې بیا د دغو ټولو سره تاسې ډغرې ووایئ او پرې کامیابه شئ. الهي لښکر درنه جوړ شي او مقبول لښکر درنه جوړ شي. علم په خپله یو صفت انجلائي ده. علما یو تعریف د علم دا کوي: العلم هو صفة انجلائیة تنکشف بها المعلومات. علم یو انجلائي د صفت داسې هغه متوجه کوي شي ته هغه روښانه کوي درته، تنکشف به المعلومات. په دې سره معلومات تاسو ته لوڅېږي، د دنیا د مختلفو ابعادو نه تاسې خبرېدلی شي. نو علم هر ډول د علم سي تاسې کم مه بولئ، لوی نعمت ته، له ټولو نه لوی نعمت. د علم په فضایلو کې په تاسو ته استادان ډېر غږېدلي او ډېرې خبرې به درته کړي. نن زمانه کې علم دا رقم شی دی که چا سره علم نه و، د هلاکت په 100 کې 80% د هلاکت امکان لري. دی ګمراه سي، د الله د دین نه او د الله د عبادت نه باغي سي. ځکه دومره ډېر خطرات موجود دي چې حد نه لري. په ښه ګډې لکه هغه سیمه او منطقه چې په ماینونو باندې فرش شوي، هر ګام سره د چاودنې او د یو تاواني او د ژوند د ختمېدو خطر تړلی. نو اوس فتنه دور دی. فتنو په دور کې عبادت کې ځان ساتل، نیت سم ساتل، الهیت پالل، په شریعت ځان سم برابر ساتل، ټولنې ته خدمت کول، دا ټول دغومره ډېر دښمنان لري. جني شیطانان خو ستا انسان په بدن کې ستا، الله تسلط ورکړی په انسان باندې، او هغه انسي شیطانان څومره ډېر دي. د دنیا ټول کفار د دې اسلامي نظام او د شریعت او د شریعت د تطبیق دښمنان دي. خپله ټولنه هم نه اهله ده، اکثریت خلک پوه نه وي، اکثریت خلک عالمان نه وي. قرآن کریم کې اصطلاح د اکثریت چې دغه نه اهله خلکو ته استعمال شوی ده. اکثرهم الفاسقون، اکثرهم لا یؤمنون، اکثرهم لا یشکرون. دا رقم اکثر نه اهله خلکو ته ویل شوي. ټولنه جوړه دغسې ده طبیعي چې اکثره خلک ټول جوړ نه وي. نو د اکثریت هغه ده، نو دین هم ته متاثره کېږي، رواجونه دې مختلف دا در باندې تطبیق کېږي. د دې ټولو سره مقابله ته هلته کولی شي چې د ټولو په وړاندې ته آمدګي ولرې، ته تیاری ولرې، د خطراتو پېژندنه وکړي. کوم خطر چې تا وپېژند ځان ځینې ساتلی شي، که ودې نه پېژاند پکې واقع کېږي. نو د طالب علمۍ او د مدرسې د علم دغه دور دا یو غنیمت وبولئ، دا یو لوی ظرف د تاسو ته الله جل جلاله درکړي او لوی امکانات یې درکړي. تاسې له کوره الله پاک دلته مدرسې ته راورسوئ، دا په خپله اراده نه یاست. حدیث شریف ده: ما یرید الله به خیر یفقهه فی الدین. چاته چې الله د خیر اراده وکړي، دته پوهه په دین کې ورکوي. کله چې ته دین ته راووتې، مدرسې ته راووتې، قال الله او قال رسول ته کېناستې، د استاد حضور ته کېناستې، په دې پوه چې الله تا په حق کې د خیر اراده کړې ده.
الله جل جلاله د خیر او ښه ژوند تېرولو د نجات په آخرت کې د دې اراده درته کړې ده. خو دې اراده کې د الله اراده شکر وباسه، د الله د دې ارادې شکرانه په عبادت سره ادا که او ځان آماده که، د دې نه پوره استفاده وکړه. نیمګړی مه زده کوه، نیمچه ملا له ځانه مه جوړه، بیا به د دین په خپل هم نه زده، په بل چا به هم سم نه تطبیقول. او بل دا داسې د دین د خدمت په ځای به د دین په ضد کارونه درنه وسي، خدای نه خواسته بیا به په لا سخت عذاب اخته. نو مهمه دا ده چې ته دغه عمر چې الله درکړی د کوم عمر ته شریعت ته کېنولی، د دین زده کولو ته کېنولی، د دې شکر ادا کړه، د دې نه ښه استفاده وکړه. بل دا یو سیزن هم ده، د تاسې د عمر دا عمر همیشه نه وي. څو کاله مخکې ستاسې کوچنیان واړه وي، دا ظرفیت هم نه ده دلته راسي په خبر پوه سي زده کړي. اوس الله پاک هغه قوت درکې پیدا کړه او څو کاله وروسته بیا الله تاسې باندې مشغله راولي، تاسې د دنیا په کارو اخته کېږئ، تاسې د ازدواج په مشکل اخته کېږئ، تاسې به د کورنۍ مسایل در مخ کېږي، بیا دغه فرصت له لاسه ورکوئ. دا یو سیزن ده، له دې نه ښه ګټه واخلئ. دا یو زمانه ده چې الله د نعمت په شکل تاسې په اختیار کې درکړې، دا وپېژنئ او ښه ګټې ځینې واخلئ او ښه ځان پوه کړئ، هم په دین باندې ځان پوه کړئ، هم په دنیا ځان پوه کړئ. په دنیا ځان د دې دپاره مه پوه کوئ چې دنیا حاصله کوي، دنیا ډېره کوي، دنیا مقصد وګرځوئ. داسې نه، د دنیا له ضرره ځان وساتئ، د دنیا له شره ځان وساتئ، د دنیا له هغه مشکلاتو ځان وساتئ چې دین ته متوجه دي، عقیدې ته متوجه دي، عمل ته متوجه دي. له هغو نه ځان په تکتیک سره ساتلی شي، په تکتیک سره تکتیکونه تاسې زده کړئ.